د افغانستان تر ټولو لوی او چټک مخابراتي شرکت د ډي اس ال انټرنیټ له نوو او حیرانوونکو کڅوړو څخه خوند واخلئ. میاشتنی نامحدود انټرنیټي کڅوړې. د دې کڅوړو په استفادې سره تاسو کولی شئ له 40% اضافي وړیا سرعت ترلاسه کړئ. میاشتنی محدود انټرنیټي کڅوړې. د دې کڅوړو په استفادې سره له 40% اضافي انټرنیټ د څلورم بي ځانګړي سرعت سره په هره ثانیه کې په وړیا توګه ګټه واخلئ. میاشتنی نامحدودې او ځانګړي کڅوړې. د دې کڅوړو په استفادې سره د افغان ټیلیکام د ډي اس ال انټرنیټ له حیرانوونکي سرعت او د ډاونلوډ او اپلوډ له چټکتیا څخه خوند واخلئ. وخت له لاسه مه ورکوئ. همدا اوس زموږ نږدې نمایندګۍ ته ورشئ. افغان ټیلیکام یوازینی بشپړ ملي مخابراتي شرکت.